اوس به معلوم شي بے غیرت او غیرتیان بیا راغله میاشت رمضان بیا راغله میاشت رمضان اوس به معلوم شي بے غیرت او غیرتیان بیا راغله میاشت رمضان بیا راغله میاشت رمضان یا غیرتی نسی برابر روجی ساتی بطول بختور روجے پا عبادت کی دی بختر روجے غیرتی نشی برابر روجے ساتی بطول بختور روجے پا عبادت کی دی بہتر روجے یا دبی غیرتو ورت دی خطا ایمان بیار آلا میاشت رمضان بیار آلا میاشت رمضان اس معلوم شي بے غیرت او غیرتیان بیار آلا میاشت رمضان بیار آلا میاشت رمضان یا دبی غیرتو خطاوار وینمای دارو جخور د خېټ یار وینمای چرو جخور مقام یې نار وینمای د بے غیرت خطاوار وینمای چرو جی خوري مقام نار وینمای او دارو جخور د خېټ یار وینمای یا مقام یې اور دې پکې شبا بندیوان بیار آلا میاشت رمضان بیار آلا میاشت رمضان اوس به معلوم شي بے غیرت او غیرتیان بیار آلا میاشت رمضان بیار آلا میاشت رمضان یا باز د قصد ځان بیمار کړي او د اختر پور ځان خامار کړي چې روجه خوري الله دې خوار کړي باز د قصد ځان بیمار کړي او د اختر پور ځان خامار کړي چې روجه خوري الله دې خوار کړي یا دې په اسلام کې اچولې د نقصان بیار الله میاشت رمضان بیار الله میاشت رمضان اوس به معلوم شي بے غیرت او غیرتیان بیار الله میاشت رمضان بیار الله میاشت رمضان یا ځان پروجه کې کړي نا جوړه یا خاص وی روجو ته بان جوړای او چې ډکو ما بکسوړای ازان پروجو کې کنا جوړا خاص روجو ته بان جوړا چې ډکو ما بکسوړا یا ډاکټر لال شي ورته تیر کړی دا بیان بیا راغلا میاشت رمضان بیا راغلا میاشت رمضان یا ډاکټر لال شي ورته تیر کړی دا بیان بیا راغلا میاشت رمضان بیا راغلا میاشت رمضان اوس به معلوم شي بے غیرت او غیرتیان بیا راغلا میاشت رمضان بیا راغلا میاشت رمضان یا ډاکټر را پاسي په اخلاص یا ورته په خېټه و خلاص زدرو جون شول اخلاص ډاکټر را پاسي په اخلاص وخی په خېټه ورته لاس زدرو جونا شل اخلاص یا تر داختر پور خورغ وړي چرګان بیا راغلا میاشت رمضان بیا راغلا میاشت رمضان اوس به معلوم شي بے غیرت او غیرتیان بیا راغلا میاشت رمضان بیا راغلا میاشت رمضان یا پدې روجو پسې بجال بیا
یت دوباره ژوندون بغواړې بیا یا ډوب په خولو کې به ولاړې بیا په دې روجو پسې بجاړې بیا ته دوباره ژوندون بغواړې بیا ډک په خولو کې به ولاړې بیا یا روجه به وښایي الله ته روجتیان بیا راغله میاشت د رمضان بیا راغله میاشت د رمضان اوس به معلوم شي بې غیرت او غیرتیان بیا راغله میاشت د رمضان بیا راغله میاشت رمضان یا روجه به ووایي الله ته یا چا چې درانه کتلي ماته ګناه یې معاف کړې لویه ذاته روجه به ووایي الله ته چا چې درانه کتلي ماته نو ګناه یې معاف کړې لویه ذاته یا دوی په دنیا کې زه ساتلی وم پاخه شان بیا راغله میاشت د رمضان بیا راغله میاشت د رمضان اوس به معلوم شي بې غیرت او غیرتیان بیا راغله میاشت د رمضان بیا راغله میاشت رمضان یا دوی په دنیا کې زه ساتلی وما په ډېر تکلیف سره نیولې وما پوره دېرش ورځې پاللې وما دی په دنیا کې زه ساتلی وما په ډېر تکلیف سره پاللی وما او پوره دېرش ورځې ساتلی وما یا خالق تا تا شفارس کوم د دې ځوان بیا راغله میاشت د رمضان بیا راغله میاشت د رمضان اوس به معلوم شي بې غیرت او غیرتیان بیا راغله میاشت د رمضان بیا راغله میاشت د رمضان یا خالق به معاف کړي روجه دار یا دارو جخور بشي پنار یا ټول بستی شي پنګار او خالق بماب کی روجه دار او دارو جخور بشي پنار ټول بستی شي پنګار یا دغه ویل ندی دروغ د شیر زمان بیا راغله میاشت د رمضان دغه ویل ندی دروغ د شیر زمان بیا راغله میاشت د رمضان بیا راغله میاشت د رمضان اوس به معلوم شي بې غیرت او غیرتیان بیا راغله میاشت د رمضان بیا راغله میاشت رمضان